د عامه نظم بومي لیوا قومندان مل پاسوال نصیر احمد صافي مرحومي مور بيبي د جنازي لموندلندې په 13 د جلال آباد په شیرزي لوبغالي کې ادا او د مقام خان په هدیره کې خاورو ته وسپارل شو. د جنازې لمانځه پر مهال سلاکار وزیر او ننګرهار والي محمد غلام منګل سربیره د ختیځ قومي مشرانو دیني عالمانو کونړ پخواني والي ولایتي شورا غړو ملي امنیت امنی قومندانۍ سرحدي لیوا او ملي اردو څلورمې بل لیوا قومندانانو منصوبینو سربازانو مدني فعالانو د دې ولایت یو شمېر ادارو رئیسانو او ملکی وګړو برخه لرله. سلاکار وزیر او ننګرهار والي محمد غلام منګل او د جنازې برخوالو مرحوم ته د الله پاک له درباره د فردوس جنت او کورنۍ غړو ته د جمیل صبر هیله وکړه. د عامه نظم بومي لیوا قومندان پاسوال نصیر احمد صافي د جنازې د برخوالو مننه وکړه چې د مور بيبي په جنازه کې ګډون وکړ او دوی ته د تسلیت او غمرازي مراتب وړاندې کړل. مرحوم تیر او د ورپیخ ناروغي لامل وفات او د شنبې په ورځ د شیرزي لوبغالي کې د جنازې لمونځ ادا او د جلال آباد ښار په مقام خان هدیره کې خاورو ته وسپارل شو.